اصطلاح کې د قرآن د سورت تفسیر دا دی قرآن يشتمل على آيين ذي فاتحة وخاتمة وأقلها 3 آيات. قرآن دا یو قرآن حصہ ده چې مشتمل پر آیاتونو باندې خاوند د فاتحین وی بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب شروع شو وخاتمة اخر کے خاتمہ راشي واقلها 3 آیات کم از کم 3 آیاتونه. علامہ جابری دا تعریف کرے تعریف کرے قرآن يشتمل على آيين ذي فاتحة وخاتمة وأقلها 3 آيات. ونور علماء داس معناهم كذا تعريف السورة الطائفة المترجمة. الطائفة المترجمة آغا حصہ چه عنوانی بی عنوان توقیفا دا نبی علیہ السلام نے عنوان خول شوی یعنی پہ خاص نم باند مسماوی ای المسمات بی اسم خاص فخاص اسم باند مسماتی او بی توقیف من النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام دا خود لی طول اسماء دا سورو دا توقیفی دی. توقیفی دا مانا چا احادیثونا ثابت تخواہ دی ٹکڑے ٹکڑو کولو کے سپے دی دا صورت چی گرزولے دی گنی فیدی علماء ذکر کری دی. یو دا چن الجنس اذا انطوت تحتو انواع واشتمل على اصناف ان کان احسن. یو جنس چنان دی انواع راش او مختلف قسمونی نو دا یو بیان چه وگرده دا غیر دا بہتری مطلب دا سکر سوک چه کتاب لکی یو دا پختون کتابی یو دا ہندوستانی کتاب یو دا پنجابی کتاب دا پختون کتاب نباب پیجنی و نک فصل پیجنی بس یو قصہ شروع کری و روانی دا کتاب چاپ کی وی گوره نو پیرستم پکی نہیں اور کر تب ایران سے جو پخوانے علماء کتاب میں تصور پتہ ورتاو لگی امدار شان یو دا ہندوستانی کتاب اڑیر بہترین با سلیقہ پخکولی انداز باندی خکولی یو دا پنجابی کتاب بی علم دا پنجابی پا کتاب کے علم نہیں بس بابونا مابونا بھئی پکو علم پکیلی دا پنجابی یادو ما پا پنجاب کے چکم پختانت تری دی اگنا یادو ما یا پنجاب کے چکم ہندوستانی آن راگی دی اگنا یادو ما پنجابی یادو پنجابی آن سر نور سدی خو مماتی دی و حیاتی دی دا مماتی دی و دا حیاتی دی او مارغا علال دی و کمردار او طور قسم پکی علال دے و بلاک قسم پکی مردار اور کیا پنجابیان خدا کا خبر ایک سو سر نشتا دے تب چلتے پنجابی بجی دیچے دے سمدے منبر جوش اولی تا پتی خبر کے اختا دی مقصد تے پاتے دے خراخور پسر کوبرا گرمیان دے پوگو باندے واچا دوارا یو طرف تو بل طرف کلک بوڑا شیخہ مزیدار چوکا گورا کولی اور کر وسی سرایت کرے دی زمان دی ملکور طرف دل ترارا باندی دل ترارا دیالکا تا سوال تا ستورا وکڑا چه وز دل ترارا دی نو مطلب مداده چه داگه کتابی سمنی یا دا ہندوستانی کتاب گورا دا پختون کتاب کے علم بھی ترتیب نہیں ایس ترتیب نہیں وہ خودیم خوش و خیر نو من چه کتاب لکو
نو موږ هم کتاب کې دا فصلونه لګو بابونه لګو دا دې لپاره لګو چې دې کې حسن راشي ښایست راشي یو پکې دا فایده ده چې د یو جنس لاندې ګڼ انواع مختلفو طریقو باندې راشي نو دې کې حسن پیدا شي نو دا سورتونه د قرآن هغه اصناف دي انواع چې دا ځان له ولګي نو دې کې حسن پیدا شي دویم پیدا ده دا درته چې د صورت پیدا سره دویم پیدا چې ان القارئ اذا ختم سورة او باب من الكتاب ثم اخذ في اخر كان انشط له وابى سؤال الدرس والتحصيل منه یو قاری چې یو صورت ختم کی او یو باب ختم کی او بل شروع کی دا طبیعت خوشحاله یو صورت میں ختم کوا او یو دو صورت میں ختم کرو درے میں ختم کرو یو سپارہ میں ختم کرو نو دا طبیعت کی کشادگی راشی او دا رستو ورماندی پدیر کی ہوتے ہو شوق پیداش وَلَا اسْتَمَرَّ عَلَى الْكِتَابِ بِطُولِهِ کدے در سے بیو کتاب در سے لگئی نا شان خواندی نہیں چسو پورے دا یو عصت ختم کری نہیں دا یو عصت ختمی مذہب کی پیدا کی مثلو مسافر اذا قطع میلا او فرسخا یو مسافر روان یو ملی ہوا دو ملی ہوا او داسی بیا یو زیت و رسیدات تکی دمو کللا در مزل کے مزار ورو پیدا کی چی میل ورطا معلومی دا غزے ورطا معلومی دقا رنگی صورتونو کی دا لگا درم پیدا دا چن الحافظ ایزا حزقا یو حافظ چی صورت یاد کی نو دیوئی الحمدللہ اخذت من کتاب اللہ طائفة مستقلتا تو قرآن مجید خمی مستقل عیسیٰ واغستا فدے باندے دلتے خوشحالی رائش لکہ صلو اذا قرأ القرآن وآل عمران جل فینا ومن ثم كانت القراءة في الصلاة بسورة افضل دل در سلورم دا چھے تفصیل چدا پا مزمز ویلشی دا يسبب تلاحق الاشكال والنظائر وملائمة بعضها ببعض دا بعض سردا یوزا کېدل دا خوند او مزه راځي د سورتونو دا ترتیب چره سورت فاتحه بیا سورت بقره بیا آل عمران دا آیا دا توقیفی دی یعنی مسموع من الشارع دی او کنه دا پرایا باندې په اجتهاد باندې د صحابه نو دې کې اختلاف دی درې قول دي بعضی وایي چې ټول توقیفي دي بعضی وایي چې ټول اجتهادي دي او بعض علماء وایي چې بعضی بتوقیف النبي صلی الله علیه وسلم دي او بعضی په اجتهاد د صحابه سره دي هذه أقوال ثلاثة ذهب إلى كل منها جيل من أهل العلم علماء دې ته ذهاب کړی دي هر یو ځان د پاره خپل دلایل ویلي دي خو دومره خبره دا چې ټول دغه چې دي ترتیب السور على ما هو عليه الآن هل كان بتوقيف النبي صلى الله عليه وسلم او باجتهاد من الصحابة او ترتيب بعضها بتوقيف النبي صلى الله عليه وسلم وبعضها باجتهاد الصحابة نو دا درم قول چه اغا جمهور قول دي جمهور علماء وي امام مالك سيب قاضي عياض ابو بكر دا طول علماء ایوی چه بعضی دا صحابه پا اجتهاد دی و بعضی نبی علیہ السلام نمنقول دی خدا دا غی قول دی
لكن الراجح ما ذهب إليه علامة أبو الفضل شهاب الدين السيد محمود الألوسي البغدادي الحنفي امام الألوسي طائب دروه المعني مولانا عبد الحق صاحب رحمت الله علیه بیان کو هغه یو طالب یو مولا وی چې جدا مسله علامه مرغینانی په خپل کتاب کې لیکل دي طالبان حیران شو چې خدای پاک مرغینانی څوک هغه هدايي مولا سوي هغه هدايي مصنف علامه مرغینانی دی کنه نو سه لفظ ولا بدل کا طالبان حیران دا دم سکولر خو مراد تنا روح المعانی تفسیر والا مراد اغوی ان الذي عليه الجمهور جمهور علماء داوی چه انه توقیفی دا طول ترتیب دا رسول علیہ السلام نمنقل دے او شکر پا دے طریقہ باندے پا مزا راغلے دے و ترتیب ورلا نبی علیہ السلام ورکڑے دے بلکہ علامہ کرمانی خودے پوری دی کہ ترتیب السور هكذا عند الله تعالى في اللوح المحفوظ لوح محفوظ کی راسه وعليه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض على جبريل كل سنة ذكر نبي عليه السلام ارکال جبريل علیہ السلام تا پیشکو تکم باور سر جمع شو او بعد کسان نکی چرتا راغلی ناغراغی بے شکا اتحادی امر بئی خو صحیح قول دادی چدا و توقیف دا نبی علیہ السلام باندی دی خان بیا جمع دا قرآن مجید ببیان دا تکوم سبا سر بیا بہر تصور زغشر و قوم کی خیر اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه لا حول ولا قوة إلا بالله خدا زمان گناہوں خاتم اللہ دا طالبان طول عالمان کی خدا دوی پا عمر کی برکت واچے علم کی برکت واچے دنیا و دا آخرت کامیابی سرپرازی نصیبو گردے زمان ملک خدا امن را وستل کی او دا امریکی وجنه چې کوم بدامني پیدا شوې ده الله امریکم تباہ کی دا غي ملګری تباہ کی دا ملک خدای خالق او موږ ته امن ژوند راکړي صلی الله علیه